دا په کابل ښار کې په عامه ځایونو کې پر دیوالونو سوداګریز اعلانونه دي. دا ډول اعلانونه د ښار په هره لار او کوڅه کې پر دیوالونو لیکل شوي دي. کابل ښاریان شکایت کوي چې دا اعلانونه له اجازې پرته پر حکومتي ودانیو، شخصي کورونو او دفترونو لیکل کیږي چې د ښار ښکلا او د چاپیریال پاکوالي ته یې زیان رسولی دی. امیر دوستان لطفاً از لحاظ انسانیت هم خوب است که در خانه را یک دفعه تختخ کنه. اگر صاحب خانه اجازه داد که مشکلی نیست. بیرون از خانه میبریم روی دروازه یا کنار دروازه نوشته میکنه که چای فاضلاب. برای ما خیلی آزاردهنده است. از لحاظ انسانیت خوبی ندارد. یوازې پر لویو دیوالونو نه بلکې د برېښنا پر پایو، د کورونو په دروازو او داسې نورو ځایونو هم پرته له اجازې د تجارتي اعلانونه لیکل او نښلول شوي دي چې خلکو ته یې سرخوږی جوړ کړی دی. والله دیگه از نگاه محیط زیست از اینکه به اجازه میان در جای نوشته میکنن این کار خوب نیستک و دیگه یک مزاحمت برای فامیلا سال در پشتای دروازه مردم نوشته میکنن در دیوالش چای فاضلاب. یک دیگه باید خود از یاقه فکر کنن که هم محیط شهری را خراب میسازن. دیگه از نگاه چی دیگه باید این کار نکنن. د کابل ښاریان له حکومت او خلکو غواړي چې د دا ډول کړنو مخه ونیسي او دوی د اړ کړل شي چې له قانوني لارو د خپل سوداګریز اعلانونه وکړي. ما تقاضا دو خلکو نه ده چې دا هر کار قانوني کار دی وکړي، یعنی دولت ورته هر شی جوړ کړي دي، ښاروالۍ له طرفه نه لوحې ورته لګول سوي دي، دا باید ویسي په لوحو کې باید دغه کار ورسره نصب کړي او دغه چې په هر جې باندې لګول کېږي دا هم مزاحمت ده او کورو په سر باندې لوحه راوړي، هغه کور نمایان بدرنګوي او هغه د کلي نمایان بدرنګوي. که د دې او دې ته ورته د غیر قانوني کړنو مخه ونه نیول شي نو د ښار ښکلا او نظم ته به سخت زیان ورسیږي او د چاپیریال د ککړتیا سبب شي.